الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. صلاة الكسوف دن مرد تندر دن يولو با تيم كل منز ده رسول الله صلى الله عليه وسلم په زمانه کې مر یو ځل تندر نیولیو. په دې ټیم کې دوه رکعته لمونځ کیږي. د دې حیثیت دا دی چې بعضي علما ورته واجب وي او جمهور علما ورته سنت وي. د دې لمونځ کیفیت څه دی، په کومه طریقه به کیږي؟ راجح دا دی چې دا به عام دوه رکعته سنتو کې یوه رکوع به ورکې کوي. د صلاة الكسوف د دې لمانځه د رکوګانو په باره کې پنځه قسمه احادیث راغلي دي. اول داسې احادیث چې په هغې کې د یوې رکو ذکر دی، لکه مشکات شریف باب صلاة الخسوف دریم فصل یو سل او دیرشم نمبر صفحه، په هغې کې د نعمان ابن بشیر رضی الله عنه روایت دی په حواله د نسائی چې ان النبی صلی الله علیه وسلم صلى حين انكسف الشمس مثل صلاتنا يركع ويسجد. رسول الله صلی الله علیه وسلم د کسوف المنز همداسې عادي المنز کړی و، رکو او سجده پکې کوله، د عام المنزونو په شان دوه رکعته المنز کړی و. دویم، په بعضي روایاتو کې د دوو رکوګانو ذکر په هر رکعت کې راغلی دی، لکه په مشکات کې باب صلاة الخسوف اولنی حدیث دی. دریم، په بعضي احادیثو کې په هر رکعت کې د دریو دریو رکوګانو ذکر راغلی دی، لکه په مشکات کې یو سل او دیرشم نمبر صفحه ده، د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما حدیث دی. څلورم، په هر رکعت کې د څلورو رکوګانو ذکر هم راغلی دی، لکه باب صلاة الخسوف د مشکات کې دریم نمبر حدیث. پنځم، په هر رکعت کې د پنځو رکوګانو ذکر هم راغلی دی، لکه باب صلاة الخسوف د مشکات په دریم فصل کې اولنی نمبر حدیث دی. نو یوه رکو هم راغلی، دوه رکوګانې هم راغلی، درې رکوګانې هم راغلی، څلور رکوګانې هم راغلی، او پنځه رکوګانې هم راغلی دي. نو جمهور او احناف فرمای چې اول قسم حدیثه چې د یوې رکو ذکر پکې راغلی دی، دا احادیث راجح دي. او ائمه ثلاثه فرمای چې دا دویم قسم احادیث چې د دوه رکوګانو ذکر پکې په هر رکعت کې راغلی دی، دا راجح دي. او دا د دریو رکوګانو والا احادیث، د څلورو رکوګانو والا احادیث، او د پنځو رکوګانو والا احادیث، دا د هیچا په نیز باندې معلول نه دي. د احناف مذهب راجح دی چې په هر رکعت کې به یو رکو کوي. د دوی د پاره دلیل خو یو د حضرت نعمان ابن بشیر رضی الله عنه روایت دی چې ان النبی صلی الله علیه وسلم صلى حين انكسف الشمس مثل صلاتنا يركع ويسجد. رسول الله صلی الله علیه وسلم د کسوف المنزه د نور المنزونو پشان عادل منز کړو. دارنګ دویم، په سنن ابي داود وغيرها کې د قبيصه ابن المخارق الهلالي روایت ده، د اغه په اخر کې داسې جمله ده: فاذا رايتموها، چې کله تاسو ولیدلو دان مرچ تندر نیولیو، فصلوا كاحدث صلاه صليتموها من المكتوبه. نو د قریب ترين المانزه په شان د کسوف د پاره دوه رکعت المنزو کوي. نو قریب ترين المنز د سحر المنزو، یعنی د سحر المنظم چې څرنګه کړی دی، نو د کسوف المنز همداسې وکړي. او د سحر په لمانځه کې دوه رکات او یوه یوه رکو په هر رکات کې عادل منځي، نو د کسوف المنز به همداسې عادل منځي. نو د احنافو د مذهب وجه د ترجیح دوه دي. یو دا ده چې د پیغمبر علیه السلام فعلی احادیث متعارض دي، یو رکوم راغلی، دوم راغلی، دریم راغلی، څلورم راغلی، پنځم راغلی. او قولی حدیثه چې فاذا رايتموها فصلوا كاحدث صلاه صليتموها من المكتوبه، دا قولی حدیث په دې کې صرف د یوې رکو ذکر دی، زمنن د یوې رکو ذکر دی، ځکه چې په دې کې داسې راغله چې د سحر د لمانځه په شان یې وکړي، د نږدې لمانځه په شان، نږدې لمونځ د سحرو او د سحر په لمونځ کې یوه رکو وي. نو په قولی حدیث کې زمنن د یوې رکو ذکر دی. دویمه وجه د ترجیح دا ده
چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا چې په کوم احادیثو کې په فعلی احادیثو کې د ډیرو رکوګانو ذکر راغلی دی. نو ګوري رکو په دوه قسمه ده، یو صلاتي رکو ده، یو د تخشوع رکو ده. د تخشوع رکو دا ده چې د الله د قدرت عجایب وګوري. نو د هر عجیبه امر د لیدلو په وخت کې فورا سجده کیږي او یا فورا رکوع کیږي. لکه حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما چې کله د ام المؤمنین رضی الله عنها د وفات نه خبر شو، نو سجده وکړه او به وفرمایل چې اذا رأيتم آية فاسجدوا واي آية اعظم من ذهاب ازواج النبي صلى الله عليه وسلم. نو په دې صلاة الكسوف کې چې په کومو کې د دوو رکوګانو یا د دریو یا د څلورو یا د پنځو ذکر راغلی دی، نو دا د پیغمبر علیه السلام خصوصیت دی. دا د صلاتي رکوګانې نه دي، بلکې د تخشوع رکوګانې دي. په دې لمانځه کې پیغمبر علیه السلام چې متعدد رکوعات کړي دي، نو په دې کې څنور افعال هم پیغمبر علیه السلام کړي. مخکې تللی دی او لاس یې اچولی دی، دارنګه شاته راغلی دی او په لاسونو خپله دفاع کړې ده. یعنی په دې لمانځه کې جنت لیدلې، د جنت میوې نور وړاندې شوې او لاس یې اچولې د جنت میوو ته. دارنګه اور یې لیدلې، د اور د لمبو د لیدلو په وجه شاته شوې او په لاسونو خپله دفاع ذکر راغلې ده. حالانکه دا افعال پکې سنت نه دي، اتفاقا دا د پیغمبر علیه السلام خصوصیت ده. نو تعدد د رکوعات بم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خصوصیت. یا تطبیق دا ده چې پیغمبر علیه السلام یو رکوع کړی ده خو اوږده، او په دې اوږده رکوع کې چې کله رکوع اوږده شي، نو دریم یا څلورم صف کې د مقتدیانو دا خیال راشي چېرې امام به د رکوع نه اوچت شوی، موږ به پاتې یو، نو هغوی سر اوچت کړی دی. بیا چې امام لیدلی چې د رکوع نه دی اوچت شوی، نو بیا سر ټیټ کړی دی. نو د هغوی نه شاته چې کوم خلق دي، د هغوی دا خیال راغلی دی چې یاره تعدد د رکوع راغلو. نور عادل منځ دی، یوه رکوع پکې کیږي. د حضرت نعمان ابن بشیر رضی الله عنه په فعلی روایت کې د یوې رکوع ذکر دی، او د قبیصه ابن المخارق الهلالی په حدیث کې د یوې رکوع ذکر.